گونه یې ثابت کړ. د مخابرات وزارت مرستیال وایي یو شمېر هغو کسانو ورپسې تحقیقات کول چې په وزارت کې خپلې ګټې تر سوال لاندې وي. د مخابرات وزارت مرستیال دندې یو میاشت وړاندې له دې کبله وځنډېد او څارنوالي ته وروپېژندل شو چې د قانون ماتولو تورونه پرې لګېدلي وو. عدلي ارګانونو یې دوسیه یوه میاشت وڅېړله، خو اوس پرې لګېدلي تورونه ثابت نه شول او خپلې دندې ته ور وګرځېد. سید احمد شاه سادات وایي په ده تورونه ثابت نه شول، خو په خواله رسنیو کې یو شمېر هغو کسانو د ده پر ضد تبلیغات کول چې په وزارت کې یې ګټې له زیان سره مخ وي. او رقم مهارزه کړی و چې هغوی خپل ممکن او خپل مفادات په وزارت کې په خطر کې لیدل، ممکن د هغوی بعضې پروژې په خطر کې وي، ممکن د هغوی خپل نور اهداف و، نو په هغه حساب باندې ما باندې ماته اضافه اتهامات را باندې ولګول. په ټولنیزو رسنیو کې پرېتور و چې د ټلیفوني اړیکو مالیې کې د فساد له امله څارنوالۍ ته ورپېژندل شوی، خو سادات دغه تورونه تبلیغات وبلل. پیسې د کله چې د عوام نه اخیستل کېږي هغه د وزارت مالیه د لارې د افغانستان بانک ته انتقالېږي. وزارت مخابرات نه فزیکلي او نه پیسو ته لاسرسی لري او نه الکترونیکلي. د مخابراتو وزارت هم همداراز خبر ورکړ چې د هغوی انټرنیټي سایټونو بندولو چارې پیل کړي چې تبلیغات کوي او د حکومت په ضد راپورونه خپروي. دوی وایي د امنیت، اطلاعاتو، کلتور او مخابراتو وزارت له لورې ګډ کمیسیون جوړ کړی او د ځینو سایټونو د بندولو چارې له وړاندې پیل کړي دي. ختیځ کې پوله ساتو ځواکونو هغه ادعا رد کړه چې ګوندې پر ډیورنډ